بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ سره لیکچر چې کوم دی مایکروسافټ ایکسس سټارټ دی. په مایکروسافټ ایکسس کې نن زموږ سره فلټر دی. کلیر شو چې فلټر د مختلف پرپس لپاره موږ یوز کولی شو. فار ایگزامپل زموږ سره دلته نیم ولیکو صحیح شوه، او بیا دلته جاب ولیکو، بیا دلته مونږه سیلری ولیکو صحیح شوه. سیلری دا نیمز وغیره تاسو کله انټری کړه. بیا د نیم کې چې کوم دی رینډملی نیم ولیکا، سیم نیم ولیکا، جان شو، بیا علی شو، بیا زموږ سره اسد شو کلیر شو، بیا چې کوم دی خان شو، بیا لیټ سپوز ذاکر شو، بیا چې کوم دی زموږ سره احمد شو کلیر شو. احمد دا شو. د هغې جابس چې کوم دی دلته لیټ سپوز څه انجینیر کا کلیر شوه، څه ډاکټر کا، څه چې کوم دی ټیچر کا کلیر شو، څه چې کوم دی زموږ سره کلرک کا کلیر شو کلرک، او څه چې کوم دی دلته نه نور داسې ولیکه چې زموږ سره اگین انجینیر شو، بیا زموږ سره ټیچر شو. لیټ سپوز دا مونږ ولیکو، هغې ته سیلري ورکو. لیټ سپوز داسې 4000 ټو، بیا د هغې نه بعد چې کوم دی 5000 ټو، بیا د هغې نه بعد چې کوم دی 3000 ټو صحیح شوه، او بیا اگین چې کوم دی 4000 ټو، بیا اگین چې کوم دی دلته 3000 بیا منشن کوي، او بیا 4000 داسې ولیکو، بیا د هغې نه بعد چې کوم دی 5000 دا ولیکه کلیر. د هغې نه بعد بیا څه وکړه، دا ټوټلی سلیکټ کا صحیح شوه. چې کله دې سلیکټ کو نو بیا فلټر باندې کلیک کا کلیر شوه. د فلټر دپاره شارټکټ کی تاسو ته شو کوي کنټرول پلس شیفټ پلس ایل صحیح ده، چې بیا درته ایزده وي. نو فلټرز باندې ما کلیک کا، اټومیټیکلی چې کوم دی فلټرز راغله کلیر شوه. اوس تا وګوره په دې په ترو باندې سارټ A to Z دا هم پکې کولی شي، either using for ascending or descending order clear. نو دا مونږه سارٹ یوز کو کلیر شو. بیا descending order کلیر شو، نو by descending order ذاکر مخکې لاړې کلیر شو، خان شو، بیا جان شو، بیا اسد شو، بیا احمد شو. نو په دې فارم سره نو سته کو چرته غواړي نو مونږ به ډیټا په ascending order کې څه کوو غوښتل غواړو. یو خو پکې دا کمال دی، بل پکې دا کمال دی چې سارٹ بای کاسټم سارٹ کلیر شو. په دې طریقه کلر کلیر شو. نو کلرز وایز چې کوم دی سارټینګ په دې باندې څه کیږي. پس دیس کې مونږه دا لیټ سپوز دا لاین مونږه سلیکټ کړی، او دې ته مونږ راشو دلته بیکګراوند کلرز ورته ورکو، یا ورته ریډ ورکو کلیر شو. سوري واپس چې کوم دی دا لرې کا صحیح ده، دا فارمز شو. بیا د هغې نه بعد لږ سلیکشن واخله، داسې دا سلیکټ کا کلیر، او بیا دلته راشه دلته نه بیکګراوند کلرز دا سلیکټ کو، بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دا سلیکټ کا صحیح ده. داسې کلر وایز چې کوم دی بیا هغې ته لیټ سپوز داسې کلرز ورکه دې ته چې زموږ سره دا هم چینج کا صحیح ده. چینجز به پکې وکړو. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی مونږ لاړ شو دلته نه کلیک ولګو، او بیا سارټ بای کلر کلیر شو. چې فرسټ اف آل ماته دا کلرز بای کلرز چې کوم دی ماته څه وکړه سارټینګ وکړه. نو کلرز په ترو به تاته څه وکړي دا سارټ، یا چې کوم دی ته دلته راشي نو دا کلرز کلیر شوه. دا مونږ ته فاسټ کا اسینډینګ فارم کې کا، همدغه رنګې ډسینډینګ فارم کې کا کلیر شوه. نو هغه به تاته بیا څه کوي دا ډسینډینګ اسینډینګ فارمز بای کلرز څه کوي دا به شو کوي کلیر. د هغې نه بعد بیا مونږ سره په دې کې چې کومه دی فلټر بای کلرز شو، ټیکسټ شو کلیر شو، ایکویلیټي آف ټیکسټ شو کلیر شو. اوس ایکول ټیکسټ دلته کلیک کو نو په دې کې آپشن راځي ایکول. لیټ سپوز اسد والا مونږ ته شو کا کلیر شو. یو دغه ډیټابیس غوندې دی جوړ کړی، ټوټلی نیمز یا کلرک پکې منشن کې کلیر شو. نو کلرک والا به تاته شو کړي. نو اوس اسد او اسد ټوټلی مونږ ته څه شو کو. بیا د هغې نه بعد دلته فلټر او فلټر کې چې کوم دی اگینز دلته راشي ټیکسټ فلټر کلیر شو. سلیکټ آل د دې نه به واپس تاته ټول راشي، او بیا اوکې ولګي نو ټوټل ریکارډز به تاته څه کېږي واپس راځي. نو په دې کې ډېر زبردسته کارونه خلک کوي.
کلیر شو چې کله ډیټا لارج یو لارج ټیبل نو ته دې په تھرو باندې بیا کولی شي. اوس وګوره دلته اینډ اینډ آر کلیر شو. اوس دیس کې ته شروعات وکړه ایکول کلیر شو ایز ډز ناٹ ایکول نو دا هم منشن کولی شي چې دلته زموږ سره ډز ناٹ ایکول دیس کې ورته منشن کړه چې زموږ سره آسد چې کوم دی یا ویلیو چې ویلیو سلیکټ کې ویلیو ورته راوستلی شي صرف اور صرف چې کوم دی ډز ناٹ ایکول آسد کلیر شو چې زموږ سره څه نه آسد نه صحیح شوه. نو بیا سلیکټ آل واپس ټوټلی راوله او بیا د دلته نه راشه او بیا څه وکړه دلته فلټر ټیکس فلټر بیا ډز ناٹ ایکول موږ خو ایکول ورکړو نو ډز ناٹ ایکول یا ایکولس داسې شو اینډ ویت کلیر شو. نو په دې کې زموږ سره بیا څه شی دي احمد راته شو کړه دا ټوټلی جان پکې شو کړه کلیر شو نو ټول به درته رخلي. دغه رنګې دې کې مونږ اوس ایکول شو از ګریټر دین شو ویلیو شوه که نه ایکول سیلري صحیح شو. دې کې ورته منشن کوو چې ایکول سیلري هغه زموږ سره چې د چا څونه ده 4000 ته لیټس سپوز 4000 او بیا اوکې نو اټومیټیکلی چې کوم دی دا خو ټوټلی هایډ کړه. خو دلته نه بیا راشه دا خو اینډ ویت او بیا ایکول او بیا دلته منشن کړه کلیر شو چې زموږ سره 4000 او بیا اوکې بیا لاړ شه بای سیلري راواخله بای نمبرز دی دا بای ټیکس دپاره مونږ څه کوو یوز کولی شو کلیر شو. بای ټیکس دپاره دی که نه دا یې ټیکس فلټر دی کلیر شو. نو بیا دلته ایکول اگین او هغې نه بعد چې کوم دی دلته بیا نیمز ورکړو چې صرف اسد راته شو که نو اوس ټیکس چې کوم دی مونږ ته څه کوو شو کړو. دغه شانتې ډز ناٹ ایکول چې اسد پکې مه انکلوډ کوه نو هغه بیا تاسو دلته نه راخستی شئ بای سیلري دلته نه راخستلی شئ چې مونږ اوس دلته واپس لاړ شو صحیح شوه او بیا دا څه وکړو سلیکټ آل او بیا د دې نه بعد چې کوم دی اوکې ولګو نو ټوټلی مونږ ته به راشي. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته سارټ بای کلر سارټ بای نمبر کلیر شو سارټ بای نمبر رالی ایکول کلیر شو. نو اوس ایکول رالی اوس 4000 چې د چا سیلري د هغه ټوټلی مونږ ته څه شو کړه نو اوس بیا درته شو کړي کلیر شو. وختي به هایډ کول نو دا تھرو نمبرز چې کوم دی بیا تاسو څه کوئ اپلای کولی شئ. نو مختلف پرپس دپاره دا تاسو څه شي کولی یوز کولی شئ. بګین ویت کلیر شو اوس بګین ویت لیټ سپوز د ا نه چې سټارټي کلیر شو نو دا مونږ ته شو کړه کلیر شو نو ا والا به درته ټوټلی شو کوي صحیح ده. یا د هغې نه بعد چې کوم دی سلیکټ آل کلیر شو واپس به تا ته ټوټلی راځي صحیح شو. دلته کلیک ولګي صحیح شو نو مختلف آپشنز پې تاسو بیا څه شي کولی اف ډز ناٹ کنټین کاسټم فلټر کلیر شو مختلف فلټرز پکې موجود دي نو دا کاسټم فلټرز دی چې دې کې ته آپشنز ورکولی شي بیا کلیر چې زموږ سره دلته ا نه سټارټ یو لیټ سپوز په ډي باندې چې کوم دی زموږ سره موجود دي په ډي باندې ختم دي نو دا پکې نشته دی اوس آلرډي بیا سلیکټ آل نو ټوټلی به تاته څه کېږي شو کېږي. نو دا فلټرز دی. بیا په هغې کې ډیټا کې چې کوم دی بل ایډوانس فلټر ورته ویلی شي کلیر شو یا کلیر فلټر کلیر شو دې سره فلټر کلیر کېږي او بیا چې کله به دې کلیک کړي نو فلټرز به بېرته بیا ختمیږي. بیا په هغې کې زموږ سره ایډوانس فلټر دی چې ایډوانس فلټر هم ډېر امپورټنټس دی کلیر شو چې هغه د څه پرپس دپاره یوز کوو. فار ایگزامپل دلته شیفټ ته راشو او دلته مونږ ولیکو نیمز او بیا دلته ګوډس ولیکو کلیر شو ګوډس ولیکو بیا دلته پرایس ولیکو کلیر شو چې بزنس ټایپ دپاره او هغې کې نیمز چې کوم دی مونږ دا واچو چې زموږ سره اسد او بیا علي او بیا چې کوم دی زموږ سره خان شو بیا لیټ سپوز زموږ سره جان شو بیا لیټ سپوز مان شو کلیر شو بیا لیټ سپوز ذاکر شو صحیح ده. بیا ګوډس کې مختلف شیزونه دي زموږ سره لیټ سپوز ماوس دی کلیر شو یا دلته مونږ سره کیبورډ دی کلیر شو کی او بیا بی او آر ای ډي بورډ دی او بیا د هغې نه بعد دلته زموږ سره لیپټاپ دی یا دغه ده سی پی او ده سنټرل پروسیسینګ یونټس دی اگین بیا دلته ماوس دی او بیا دلته چې کوم دی ماوس دی او بیا دلته زموږ سره کی بورډ دی کلیر شو. پرایس چې کوم دی د هغې ته اپلای کړه چې دلته 300 روپۍ دی بیا دلته چې کوم دی ماوس زموږ سره 150 دی یا 120 دی کلیر شو بیا 220 دی کلیر شو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی 300
3000 دی سی پی یو دغه شانتي کیبورډ 150 دی او بیا ماوس چې کوم دی زموږ سره 120 لیټ سپوز دا زموږ سره موجود شو د ایڈوانس فلټر نه مخکې به تاسو څه وکئ فرسٹ اف آل به دا هیډینګ چې کوم دی نیم ګوډس دا به ټوټلی سلیکټ کئ او دغه ځای به څه کوئ کاپي کئ او بیا به راشئ دلته به یو کلیک ولګوئ کلیر شو چې دلته کلیک ولګاو کنټرول وی به کوي دلته او بیا به د میډل کې به ورته څه ولیکئ ماوس لیټ سپوز اوس ماوس والا کسان شو کول غواړي ماوس صحیح شوله نو ماوس به دلته ولیکئ بیا به لاړ شي ایډوانس لیسټ آف رینج په دې کې به څه ولیکئ لیسټ آف رینج کې به دا ټوټلی واچئ کلیر شو لیسټ آف رینج دا ټول به پکې څه کړي کاپي کړي کلیر شوه او بیا کرایټیریا رینج کې به صرف نیم او ماوس دا به پکې انټري کړي کلیر شوه دا به پکې څه کړي انټري کړي دا دوه ځایونه به پکې څه کړي انټري کړي او بیا به د هغې نه بعد دلته اوکې ولګي کلیر شو چې اوس ماوس ټوټلی ماوس ریټونه به تاته بیا څه کړي شو به کړي بیا کنټرول زیډ واپس لاړ شه کلیر بیا ایڈوانس فلټر اوس بل یو پکې ګورو لیټ سپوز کیبورډ والا ګورو نو دیس کې موږ څه ولیکو کې ای پای او بیا بی او آر ای ډي بورډ کیبورډ کلیر شو نو د هغې نه بعد بیا موږ څه کولی شو واپس به لاړ شو ایڈوانس فلټر او بیا به څه وکړي لیسټ آف رینج او لیسټ آف رینج کې به دا هیډینګ ټوټلی به واچي دا یعنې ټوټل ډیټا به واچي بیا د هغې نه بعد کرایټیریا رینج او کرایټیریا رینج کې به بیا دا سلیکټ کړي کلیر شو او بیا د هغې نه بعد به دلته څه ولګي اوکې نو اټومیټیکلی کیبورډ والا کسان به تاته شو کړي او د هغې ډفرنټ پرایس چې کوم دی تاته به دلته څه کړي شو کړي نو دا ډېر امپورټنټ ټاپک چې کوم دی زموږ سره په مایکروسافټ ایکسل کې دی دا مختلف پرپس دپاره خلک څه کوي یوز کولی شي بیا ټیکسټ ټو کالم کلیر شو ټیکسټ ټو کالم مطلب څه شی دی نو ټیکسټ ټو کالم نیکسٹ نمبر کمانډس دی چې کله موږ په دې باندې کلیک کړو ټیکسټ ټو کالم کلیر شوه نو اوس یو ټیبولر فارمز کریټ کې دی کې اوس فار ایگزامپل زه ولیکم چې دلته نیم کلیر شوه بیا کاما ورکم بیا لیټ سپوز فادر نیم ورکم کلیر شوه ایف سلیش نیم او بیا د هغې نه بعد کاما بیا لیټ سپوز ایډریسز ورکم کلیر شو بیا کاما بیا د هغې نه بعد چې کوم دی مارکس ورکم صحیح شوه بیا کاما بیا ان آی سی نمبر ورکم ان آی سی او بیا کاما کلیر شو بس دغونه کافي دي بیا د هغې نه بعد چې کوم دی ته لاړ شي او دلته کلیک ولګې کلیر شو نو ټیکسټ ټو کالمز په دې باندې کلیک کړي نو ټیکسټ ټو کالم به تا ته الریډي کال کوي نو دې کې دوه قسمه دی یو ډیلیمیټ دی یو زموږ سره پیکس دی نو فرسټ اف آل زموږ سره ډیلیمیټډ کلیر شو په دې باندې کوو نو ډیلیمیټډ چې کوم دی نیکسټ ولګوه دلته تاسو یوز کړی کاما دی یوز کړې ده نو بای ډیفالټس کاما به سلیکټ کړي کلیر شوه بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره دا لرې کړه او بیا دلته زموږ سره نیکسټ او بیا د هغې نه بعد د فینش نو اټومیټیکلی تا ته به ډیټا چې کوم دی په سیل کالمز کې څه شی شي ډسټریبیوټ شي نو دا مطلب زموږ سره لري د هغې نه بعد موږ سره بل یو فارمیټس ورته اپلای کوي فار ایگزامپل موږ اني ویلیو دې ته ورکو که نه اوس داسې ورکو چې دیس کې رول نمبر او بیا ټي وله ورکو کلیر شو بیا نیمز او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته ټي ورکو بیا چې کوم دی ایډریسز او بیا څه ورکو ټي ورکو بیا زموږ سره څه شی ورکو مارکس ورکو او بیا زموږ سره بس ټي نه ورکو بس بیا دلته به کلیک وکړئ کلیر شو نو دلته بیا لاړ شي ټیکسټ ټو کالم او بیا د هغې نه بعد نیکسټ کلیر شو او بیا د هغې نه بعد ټیب کلیر شو اوس به ټیب پریس کړئ کلیر شو ټیب کاما دی وي ټیب پریس کا او ټیب کې چې کوم دی زموږ سره الریډي رول نمبر مارکس بیک شه بیرته واپس نو کاما مونږ لرې کړو صحیح شوه ټیب او دلته ادر کې سوري ادر به دلته پریس کړو نو ادر کې څه ورکړو ټي ورکړو صحیح شوه ټیب نه ادر کې به ټي ورکوئ او بیا نیکسټ او بیا فینش نو اټومیټیکلی ستا سره به فیلډس چې کوم اټریبیوټس دي نو دا به زموږ سره بیا څه شی شي دا به ډسټریبیوټ شي کلیر شوه نیکسټ نمبر چې کوم دی بیا دلته لیکو لیټ سپوز یو نیمز لیکو همداسې دیس کې لیکو چې زموږ سره PAKISTAN پاکستان کلیر شوه چې هر یو ورډس ته مونږ ځان له سیلز ورکو
نه بیا ټیکسټ ټو کالم کلیر شو او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی ټیکسټ ویډ او بیا د هغې نه بعد نیکسټ او بیا دلته ته په خپله سجیشن کولی شي کلیر شه دلته یې داسې سجیشن کوه چې کوم ځای کې ورډس ځان لکې انډیویژول فارم کې نه دا ته څه شي کولی شي ګورئ دې فارم سره او بیا نیکسټ او بیا د هغې نه بعد فینش نو اتومیټیکلی ورډس به ځان د سیل ته څه کېږي دا به ډسټریبیوټ کېږي کلیر